استاد سینے پنی مائے کے اورا باندے اوشو دمار پوٹ پکڑا سنا مرگرے کمرا کونو کا دباسا تزانا ولال په یو ځای کې موبایل به ځای کې بریو لگا سم شتول شه आवाज دې نه شي نه دې جبار هغه ته لگا ویډیو کړ جبار ته جبار جبا می پریدا او چې ګلې زرا تکاما و داله و نای له و نای ګرځي او ګرځي او ول ګرانی دې شجتنې دې و تړما Yeah, man.
سر کلا بکنا سر بنا کړم دی आवाज لو راځي مړه د خپل پټه یاره دواړه دلشل کارونه کیږي مړه اب ګیره سړی یاره Oh,
مننه یارا ټینک یو مهرباني یارا الله خوشاله کړه ਪਾਲੀ ਕਹਿੰਦਾ ਸਵਾਰ ਸਵਾਰ ਪਾਣੇ یا کو جنگ می بیلود غلامی بدی کومه